خو دغه د تعریفي سکه د جرم ډیر غټ تعریف ته په څو طریقو کې دي کې ډیر غټه غټه محکمې پکې ناستلې دي سي اي دا کرایم هغه راځي د کرایم سي اول سر نه روان سي دوه را دي دي یو سي دا غته سي منز ري واي یو دا سي اکټرز ريز دا منز ري هغه دا سي دي د ذهني حالت د ذهني اراده چې و د دې یو جرم کول دی یو اقدام په مخ یو اکټرز ري د سي دغه بدني حالت سوس مثلا د مثال تو درته چې دوه کس روان دي په خار کې هغه سي یو بل ته سره وکتر په یو معاملې سره باغ نو مخکنی ذهن د سړی سره مخ کې چینو د خاص یو دمی په یو کار وسو بس سروي ول یو کار چاسي وی وای هغه اکټرز ریس د زیات نه غا انټنشن مینز ریس ده هغه ډیر کم ده یعنی په غو باندې سده جرم هغه جرم کم ده هغه کم راځي دغه د جرم هغه سده اراده یې سده کم ده یو هغه کم دي مثلا د مخ کې له مخ کې پلان کې کړی هغه ته د جیس یو چاته نقصان ورسی یا د کور ته نقصان یا پراپرټی ته یا د یو ملک ته یو شی ته نقصان ورسی یا د خپل ځانی نقصان د ترسیه دی وو یا چا کوی دغه مخکنی اراده دا به ډیر جدی ده نو تعریف سکه په څو طریقو سره د جرم تعریف سره کیږي خو عموما هغه ډیر بریف تعریف دا ده چې یو جرم دغه کوم قوانین سي د دولت ټاکل سوی دی دیغه په مطابق باندې دیغه په غیر کاری باندې مخته تګ یعنی کوم حرکت سی کی هغه جرم ده نو په دې کې په اکثره توګه موږ خلک ګورو سی اې دا جرم ده که دا شخصي ده ده دوی سی د محکمې غواوري سی مثلا د محکمې مفسر ریګل ده نو دا ته څو محکمې دی اوس مثلا د ټرایبین د ایمیګریشن ټرایبین سی دی هغه ځان ته کارو سره به کاغه کیسه هغه د حقوق بشر او د ایمیګریشن د قوانین سره په لري او یو رقم دی سي دي سيفل كورت سي دي سيفل هغه مثلا كاونتي كورت شو دي ديفيجن سو ديفيجن سيفل كورت لري هغه شخصي دا وي پغه دي یو سي دا جرم سي خپل کرمنل محکمه سي دي هغه ماجستريت كورت دا بیا کران كورت دا کران كورت نه بیا هاي كورت راځي نو په دغه هغه کې سي دا د جرم سبز د جرم ډیر ډیر غټ د فایلری ډیر په څو طریقو سره کېدلی سي خو هغه ډیر لنډ ډیفینیشن سي ما درته خو د یعنی نور جو کې دیس دیس وختو کې راتللی سي سي خبر راغلی دي سي دا جرم دا د بخي اراده و کدا بخي یو شخصي مسله ده اوس اکثره وختو کې مثال توګه یو کاد یو کس موټر دوی کلام کوي یو کس خپل موټر کې ناس دا یو شخصي پراپرټي دا یو چاپ کار پارک کې ده نو دا کوس یو څوک ورواړي سي دوی موټر جک دې خپل موټر کې ناس ته پولیس حق نه لري د موټر او بس ډیر وښه ونه لازم پولیس ته وایم هغه جرم نه ده یا د خلکو دیس داوی یو بل سره داوی د پولیس ته زنګ وي هغه دی وایي دیس کوی سي جرم ده خو هغه جرم نه ده هغه باید د شخصي داوی دي شخصي داوی ځانته محکمه دي یا جرم ځانته جرم چاته نقصان رسیدل چې هغه آیا د ته دی ماس محکولې سي ذهني د مال چاته ور اچول یو فساد کول دغه جرم اسی تناظر میں کیونکہ آپ جرم کو ڈیفائن کرتے ہوئے مختلف کیٹیگرائز کر رہے تھے اور یہ بھی بتا رہے تھے کہ اتنا آسان نہیں ہے اس کو ڈیفائن کرنا کیونکہ اس کی ایک مختلف شکلیں ہیں اور اس کے لیے لاز ہیں قوانین ہیں میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو اٹمپٹڈ مرڈر ہے اگر یہ پروو ہو جاتا ہے تو ایک جو گلٹی مرڈر ہے مرڈر ہے ایک پرسن جس نے قتل کر دیا ہے اور ایک بندہ جو کہ اٹمپٹڈ مرڈر کہ اس کا ارادہ تھا ارادہ قتل اس کا تھا اور وہ پروون بھی ہو جاتا ہے تو دونوں کی سزا میں فرق سزا کیوں فرق دے رہا جی دوڑ سی دی هوموسایډ افنس ته غن راځي کنه دوړه ډیر جدي جرمونه دي دوړه عمر قید لري اټم مرډ یا دی مرډ کیس منسلوټ کیس سیکشن 18 سوبیډین سر توای دغه ټول عمر قید لري قانون وایي صدا قید عمر ده خو اټم مرډ بیا څو کټګوري دي یو سدي مثلا ک د دې بیا بیا لکه مخ کې سماته شروع کوي اراده په جرم کې اراده ډیره مهمه ده محکمه ار وخت چې چاته په زندان په غره سي دوی دغه سړي اراده ګوري اوس د اټم مد داس ول اوس د سي مثلا یو کی سو د سړي مخ کې مخ کې پلان کو دي د اراده د اوس د سړي وو وزني ان کدی ورغه سي او چا باندې یا دز وکي یا په چاکو د سینې ته وای د خاتمی اراده د اوس د وزني هغه کدی په چیو چانس باندې ژوندۍ پاتې سو هغه ژوندۍ پاتې معنی ده سي د مرګ نه ډیره وکه
حاکمه طبقه راغه ده نو دا شروع لاغه د اکثریت وختو کې د لسو نه تر پنځلسو کالو پورې اټم میډیا اته تر شلو کالو پورې هم خلک تور کړي دي د لسو کالو هغو ډېر ښه خلک چانسونه هغه داسې مثلا د ده اراده کمه د بل سری اول ملامتي زیاته وه د مثال په توګه اوس داسې کیسونه سوي دي موږ په هغه کیسې د یو کس په اټم میډیا باندې لس کال ورکړی دوه درې کاله مخکې محکمه کې هغه په هغه طریقه ورکړي چې هغه کس چې دوی ویلی وو د هغه سړي اول ملامتي او ثبوت په هغه کې وو نو یو رقم سیکشن 18 وونډینګ چې داسې هغه د اتلسم مادې د افنس اګینست د پرسن اکشلي ورته وایي د اتلسو یو شپېتمې مادې لنګانه اوس مثلا کې یو چا سره توپانچه وه دغسې کیسونه بیا ډېر سوي دي چې یو سړی د پښو ته ولي نو دې اراده چې یو سړی پښې ته ولي دا د سر ته د پښو نه یعنې هغه دا بیا بیا هم ارادې ته راغله هغه اراده یې د پښو چې ده ته یو ډېر سخت نقصان رسوي د دې مرګ اراده یې تا نه ده نو اټم میډ او د سیکشن 18 وونډینګ چې ده ډېر کم په منځ کې فرق ده بیا هم په یوه طریقه سره دوی دا کیس راله دی کولی شي چې د اراده چې منزریو اکټز ری د دې دغه اصلي اراده څه وه د دې د مړ کولو اراده څه خو بیا هم تاسو مخکې سپښتنه وکړئ چې د دې د هغه فیصله چې ده وو د مرګ چې ده که دی په پروون چې ده که دی ګیلټي سو د مرډ کیس باندې بیا مینیمم خو نه څه خو نه اکثریت 25 یرز ده ته عمري قید عمري قید چې ده 500 کاله ده صحیح شوه بہت شکریہ کبیر خان صاحب شکیل صاحب آپ سے جو میرا اگلا سوال ہے وہ اس